والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى وسورتنا سورة الأعلى और मक्की सूरतों से ताल्लुक़ नाज़िल का एतबार सरा द सूरत नंबर अतम दे और नाज़िल शुरू दे पस द सूरत तकमील और द तरतीब का एतबार सरा द सूरत नंबर 87 दे पस द सूरत तारिक़ वजह तस्मिया अव्वली आयात की मौजूद दागी को मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा सूरत आला और दी तवी तस्मिया दकुल पइसन दयुस सरा माक़बल सूरत सरा पगड़ तरीक़ो रब्त नदी तिरशो सूरत सूरत तारिक़ की तख़लीक़ द इंसान द पैदाइश ज़िक्र को फलयंज़ुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक़ मिम्मा दाफ़िक़ यख़रुजु मिन बैनि सुल्बि वल तराइब नमक की सूरत की तख़लीक़ द इंसान व सूरत आला की तकमील द इंसान की तकमील द इंसान तो गदीर वजना वरपसी दा सूरत राव जेम वजदादा चिमक की सूरत आखिर की वेलू चिफमहिल काफिरीना अमहिलहुम रुवैदा वो साइज हुई दा मौलद दा वखासी पलूबू की मत ये रवा बदी की अल्लाह याद का तो ददीन वजना वरपसीदा सूरत रावण प्रेम वजदादा माँ की सूरत की सबब द हलाकत जिक्र शु रोज पदी सूरत की सबब द निजात जिक्र की तो ददीन वजना वरपसीदा सूरत रावण या साथी द सूरत आला नवाखली तर सूरत ज़ुहा पूरी पदी सूरतों की तज़हीद मिन दुनिया दा तरगीब आखिरत दा और दागी सरसरा ए मसला द तौहीद द सूरत आला ना तर सूरत ज़ुहा पूरी ए तज़हीद मिन दुनिया से शेर किताब पसीजान लेवने करे द्वेम खबरा तरगीब इलल आखिरत आखिरत तरफ तरगीब आखिरत तवज्जो और ददी द्वारो मसलो सरसरा मसला द तौहीद को बयानी नोस द सूरती आला चिकम दावदा अगर दो मसले जिक्र की चिदा दो मसले उमना पदी दो मसलो बांधी दल दो इनाम राखो दागा दावना जिक्र द दो मसलो चिदा उमना ददी को मनरु बांधी बदला दो इनाम राख द यो इनाम ताल्लुक द दुनिया सरा दे और द दो इनाम ताल्लुक द आखिरत सरा और खुलासा द सूरत की दो मसले जिक्र की यौ अल खालिकु लिकुल्लि शैइन हुवल्लाह खालिक द हर औशी यौ अल्लाह दे ददी माखस दे अल्लज़ी खलक़ फसव्वा दाई माखस दोम मसला आलिमुल गैब यौ अल्लाह दे द अल्लाह ना बगैर बल सोको आलिमुल गैब निश्ता
او د دې مسلې ماخذ سره انه يعلم الجهر وما يخفى دا دو مسلې ومنو نو چې دا دو مسلې دی ومنلې دو انعام دل راکو یو سلو کریو کا فلا تنسا علم بدل د قران در کو بدل قران در کما اور یقینا په قران باندې انسان تکمیل ترس او دیما انعام چې کله دا دو مسلې ومنلې نو دیم انعام سره ونيسرك لليسرى جنت بدل درک څه بدل درک جنت او بیا دا غین رسو اے یا ساتا زجر ورکی منکرین او دیسر صورت تکمیل تو ورس امتیازات دا صورت طول صورت ڈک دی اے یو الاعلا دیم الذي خلق فسوى درم والذي اخرج المرعى دغه شانتي سنقرئك فلا تنسى دا ټول امتیازات نو بهرحال نو قران کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم سبح اسم ربك الاعلى بیان کا نم درب اخپل پاکی بیان کا دنم درب اخپل الاعلى چه دیر اوچت دی دا مخلوق دا سوچنا دا تصور سبح اسم ربک الاعلى پاکی بیان کا اے پنم درب اخپل سا کمل الاعلى چه دیر اوچت الذي اغذات خلق چه پیدا کرے دے مخلوقات فسوا پس برابر کرے دے پیدا کرے ہوں دے بھی برابر کرے ہوں والذي او اغذات قدر چه اندازہ کرے دا ہر یوشی فہدا بیاورتا ہدایت کرے دے د دې هدایت نه مراد هدایت فطری دی شیخ القرآن د پنځمي بوي هدایت عامه یو هدایت خاصه دی یو هدایت عامه دی نو فهدا هدایت عامه مراد دی او بیا به شیخ القرآن خیسته معنا کولا الله دې عمر کې برکت واچي هغه بوي والذي اغذات قدر چه اندازہ کڑے دے ہر یو شی فہدا بیا ورتا طریقہ دجوان د تیر ولو خودلی دا بیا ورتا طریقہ دجوان د خودلو طریقہ خودلی تو گورا کنا اگئی نا چرگوڑی راوزی اگئی تا چاووی چیرا دا مکوخ کا دانے لرا پریدا باجرے لا دا بستا خلی را رازی میخه دا غوا دا بیزه دا گڑا دا بچه پیدا شي هغه ته چاوي چیرې دې دته په خله کې ونیسا او ځان تراکاګه زور په کوا پای به راوځي دا ورته چاوي فهدا به ورته طریقہ د ژوند د تیرولو خودلې هر یو ته دغه مناسب طریقہ خودل انسان ته د انسان مناسب زناور ته د زناور مناسب هر یو ته دغه مناسب نو څنګه یې وي او دې هدایت نه مراد شیخ غلام حبیب سے بوي هدایت فطری مراد او شیخ د پنځپیر بوي هدایت عامه هغه ته مراد دی والذي اغذات اخرج المرعى چراغ کلی دی ارشوگانی اردو کی ورطا چراغاوی پختون کی ورطا ارشووی او چی بیا جمع شی نو ارشوگانی دا ارشوگانی چا راغ کلی دی دا اللہ راغ کلی دی والذی اغذات اخرج المرعى چراغ کلی دی ارشوگانی فجعلهم پس گرزولی دی دیلارا عثاءن خشو خاشاک اغوا تبتورا
شیخ د پنځپیر په معنا کولا غثاءان خسو خاشاک صحیح ده جی او شیخ غلام حبیب سے بری فجعلهم پس گرزولی دی لرا غثاءان بوسا احوا تکتور نو گورا دا مسئلہ اومانا کما مسئلہ الخالق لكل شيء هو الله نو انعام بدل در کوما انعام سدی سنو کریو کا زرد چی منبا لولو پتا باندی قرآن فلا تنسا پس مہیروات فلا تنسا پس مہیروات نفی بمانا نہیں شو طالبات کا موجودی اے نفی بمانا نہیں نو چی نفی بمانا دا نہیں شوا نو مانو کا فلا تنسا پس مہیروات الا ما شاء اللہ سوا دا آغینا چی اللہ اغواری ہیرول داغی پا نسخی سارا سوا دا آغینا چی اللہ اغواری ہیرول داغی پا نسخی سارا صحیح ہے جی یا دیو معنی ہوگا سنو کریوں کا زرد چی منگ بالولو پتا باندی قرآن فلا تنسا پس ندی ہیریگی ستانا پس ندی ہیریگی ستانا نو دا نفی اخپل پمانا شو نفی اخپل پمانا دا نفی شو پس ندی ہیریگی ستانا یا بلا معنوں کا فلا تنسا اے ذکر دا اے تنسا مراد تینا ترک پر خدا فلا تنسا پس نبا پری پس تبا نپری دی پس تبا نپری دی پس تبا نپری دی او دیتا اے علماوی چی دی دو معنوں کی اشارہ دا اخبار صادق دا اللہ دا طرف اطلاع صادق ہو صحیح ہے جی اے اشارہ صدشوا اے اخبار صادق اطلاع صادق اے دا چا دا طرف نا دا اللہ دا طرف چی نفی اخبر پا معنی اخلی نو دا دو معنی بشی فلا تنسا پس ندی ہیری گستانا فلا تنسا اے ذکر دا نسیان مراد تینا پری خودل نو فلا تنسا پس نبا پری اید پس تبا نپری گی پس تبا نپری گی نو چکل دا دو معنی مراد اخلی نو جابا دا الا استثناء اید تبرک لپارا شی دا سل پارا دا تبرک لپارا الا ما شاء اللہ ہاں آغا چی اللہ اغواری ہاں آغا چی اللہ اغواری استثناء دا تبرک لپارا شو یا الا استثناء منقطع کا الا بمانا لیکن کا لیکن ما شاء اللہ لیکن کیجی آغا چی اللہ اغواری لیکن کیجی آغا چی اللہ اغواری صحیح دا جی اس دیم مسئلہ چی دا دیم پا منلو دا لبل انام را کئی او دا مسئلہ صدا عالم الغیب یو اللہ دے انہو یقیناً دا اللہ وہ دے الجہر پا اخکارو باندے وما یخفا او آغا چی پٹی مخلوقات آغا چی پٹی مخلوقات نو دا مسئلہ منا نو زباد الانام سراکا ونیسرو کا لیلیسرا آسانو با منگ آتا تا لیلیسرا آسان لارا دا آسانائی آسانو با منگ آتا تا لارا دا آسانائی سم اکثر لارا دا جنت لارا دا جنت یا بل مانو کا ونیسرو کا توفیق با در کنتا تا دا عمل لپارا دا جنت توفیق بدر کو منتا تھا اے عمل لپارا دا جنت نو لن یسرا جنت شو نو دا دو مسئلے مانا یو مسئلہ خالق لکل شیئن هو اللہ دویم مسئلہ عالم الغیب یو اللہ و انعام یو انعام سنکرئوکا فلا تنسا
قرآن بدل درکم او دویم انعام ونیسرک للیسرا جنت با درلا درکما بدل درکما جنت دا دو مسئلے اومالا قرآن همستا جنت همستا یو دا عقیدہ اساتا چی پیدا کون کے دا ہر یو شیسوک دے یو اللہ دے با دا خبرہ چی عالم الغیب صرف یو اللہ دے او پا دی علم غیب خاصہ کے دا اللہ سے رسول شریک نشتہ دے داو مانا تو دا دوئی نام استاشتا یو علم دا قرآن ستاشو دیم جنت ستاشو نور سوال ورپسی ہوئی فذکر پس نصیحت ورکوا کا نفع ورکی دویتا الذکر نصیحت فذکر ان نفعت الذکر پس نصیحت ورکوا کا نفع ورکی دویتا نصیحت دا لفظی معنی شوا یا عبارت لغنی رو باسا فذکر پس نصیحت ورکوا کا نفع ورکی دویتا الذکر نصیحت اولا یا نا خو تخپل کار جاری ساتا تخپل کار جاری ساتا سیذکرو زرد چی نفع باواخلی سیذکرو زرد چی نصیحت باواخلی آغا سوکو یخشا چی آغا یریگی دا اللہ نا چی آغا یریگی دا چانا دا اللہ نا نصیحت ہمیشہ آغا سوک اخلی چی دا چا پزرے کی دا اللہ یری اور چی دا چا پزرے کی یرا نہیں کنا آغا نصیحتو نا اخلی آغا اردو والوئی کنا لاتوں کے بود باتوں سے نہیں سمجھتے نیا ساتا نظر قائزی ہوئی سیذکرو زرد چی نصیحت بواخلی آغا انسون کو چاغا یریگی دا اللہ نا ویتجنبو الاشقا او ڈڑا گئی دا نصیحتنا الاشقا بدبختا سو کو بدبختا او شیخ خطیب سے دی اللہ پا عمر کی برکت واجی اگر الاشقا بدبختا تالا پکار دا لویا لختا تالا پکار دا لختا تو بغیر دا لخت نے سمی نو دا بدبخت سوک دے اللذی آغا انکسا چی داخلی گی با یصل النار القبرا چی داخلی گی با اغور غٹا اغور غٹا یا ساتے دی آیات دو توجیحات یو حسن بصری سے ابراہیم اللہ اغوی دا نار ندی دا پدو قسم دی اور خواہ انار نوے نار دا پدو قسم دی یو نار ایک قبرا دی لیکن پدی آیات کی ذکر رہا ہے یو نار صغرا دی وی نار صغرانا مراد دا دنیا غا تکالیف دا دنیا غا مصیبتونا او نار قبرانا مراد اے اور دا جہنم اور دا جہنم دیمہ توجیدہ دا چھ نار صغرا اے دا مسلمانانو دا گناہگارو لپارا دے دا چا لپارا دے دا مسلمانانو گناہگارو لپارا او نار قبرا اے دا کافرو لپارا دا غٹانو لپارا صحیح دا جی دا ہوئی لپارا دی ثم لا یموتو اے دا سم ایراول لے گا نا اے دا تراخی لپارا نا بلکہ دا چکمی سختی دی کنا دا غیغ درجاتو لپارا ثم لا یموتو بیابا نمری فی آپدی کی ولا یعیا او نبا جوندیوی دیو بیا سی دا خو اجتماع دا نقیزین ہو رہا چی نبا امری نبا جوندی دا خود بنی اسرائیل غواش ہوتا زمانگا بنی شیخ القرآن اللہ دی خساتی اگر دا عارف شیخ القرآن رحمہ اللہ مبارکی سعودیہ کی یوم مرگر و اگر سے ناجوڑا ہونے ناجوڑا نا مراد غیر مقلدیت طرف تا مائل ہو بیچی اگر آگئے نو عارف شیخ القرآن رحمہ اللہ ورطو یا لکا سنگ گئے مگر رو من یرا نخیمہ
نه جوړه هغه خاخه د بنی اسرائیل وای چې نه وړای نه دړای نو یا ساته چې نه بمري انا بجوندې نو ایزه د موت نه مراد مطلق موت دا سی موت بنه راځي چې د اخلاص او د حیات نه مراد هغه حیات چې کوم مقید وي څه مقصد اے حیات څه مقصد سړی ژوند تیری په خوشحالۍ باندې پر راحت باندې او سکون باندې نو هغه د خوشحالۍ ژوند به ته نه نصیب د موت نه مراد مطلق موت دا سی موت په بنه راځي چې د بیغم شي نه بیغم کېدو خبره نه ده لکه سورۃ زخرف آیت نمبر 5 کې خو وضاحت کړو کتا اوس یاد ثم لا يموت یا ونمری فیها بدی کی داسی مرگ سرا چی بیغم شی ولا یا او نب جوان دیوی بداسی جوان سرا چی اغا جوان دا خوشحالو وی اغا جوان دا خوشحالو بنی قد افلا تحقیق کامیاب شو من تدکا آغا آسو کو چیزانی پاک کو دا شرکنا چیزانی پاک کو دا سنا شرکنا چاچی دا شرک نظان پاک کرے دے آغا کامیاب شو اگر کامیاب شوی دی وذکر اسم ربی او یادینم در رب اخبل فصلا او بیا عبادت کی دا اللہ بیا عبادت کی دا اللہ یا اللہ تو ادری کی اللہ تا ہم او لیا دے صلاوی تسبیحات فصلا پس بیا موس کی یعنی عبادت دا اللہ والزجر ورکی اے منکرین ہوتا بل تؤثرون الحیات الدنیا بلکہ تاسو ورکوی ژوند دنیا پسې لګېدلې خدای خو پنې کواله وا ژوند دنیا څه دی والآخرت او آخرت چې دی خیر غوره دی وابقا او همیشه دی ژوند دنیا خو فنا دی فانی دی ځکه چې دنیا فانی ده نو چې دنیا فانی ده ژوند هم د فنا دی دنیا فانی ده لذتونه هم د فنا کېدو دي هغه خوندونه هغه مزي هغه تکلیفونه هغه مصیبتونه هغه هم د فنا کېدو دي او آخرت همیشه لري نو ژوند هم د همیشه دی نعمتونه هم د همیشه دي او تکلیفونه هم د همیشه دي نو په دې عارضی ژوند باندې هغه ابدي ژوند تبا کوي پدی فانی دنیا باندې هغه ابدی چې کوم آخرت دی هغه تبا کوي عقل نه کار نو زکای دی وی بل تؤثرون الحیات الدنیا بلکې تاسو ورکوي ژوند دنیا والآخرت او آخرت چې دی خیر غوره دی وابقا او همیشه دی ان هذا دا هذا اشاره چاته ګر توجیهات کی خو خالی دو درې کوم ان هذا یقینا دا مضمون د سورۃ یقینا دا مضمون د سورۃ مضمون د سورۃ سو تزهید د دنیا بیرغبتی دنیا سره آخرت طرف ته توجه سیدہ جی نو دغه ته اشاره کوي ان هذا یقینا دا مضمون د سورۃ یا بل معنی کا ان هذا یقینا دا مضمون کم مضمون قد افلح من تزکا دا مضمون قد افلح من تزکا چاچی تحقیق کامیاب دی هغه سو چاچی ځان پاک کو د سنا د شرک یا درې متوجی ان هذا یقینا دا مضمون د قران یقینا دا مضمون د س د قران او مضمون د قران څه دی اے مساله د توحید خالق لكل شيء هو الله یو الله دی وای یو الله دی لفی الصحف الاولى خامخا صحیفو رنبنو کې دی صحیفو رنبانو کې دي صحف ابراهیم و صحیفو د ابراهیم علیہ السلام و موسی او موسی علیہ السلام کې و صحیفو د ابراهیم
او په صحیفو د موسی علیہ السلام. او دا یا ساتي الله لوی کتابونه چې دی هغه څلور نازل کړي. صحیح ده دي کم کم دي تاسو ته پته ده تورات دی انجیل دی زبور دی او قرآن او صحیفی دا تقریبا علماء کرام اسلو پورے نازل کړي. سب ابراهیم علیہ السلام سب موسی علیہ السلام باندې موسی دا کتابون ملاو شوی خو صحیفی ورته ملاو شوی. سب ادریس علیہ السلام سب نور انبیاء باندې مسل صحیفی او یا ساتا بیا دغه سلو صحیفو خلاصه او نچوړ په دې دریو کتابونو کې بیا د دې دریو کتابونو خلاصه په قران کریم کې او د قران کریم خلاصه په حوامیم سبعه کې او د حوامیم سبعه خلاصه په سوره فاتحه ایاک نعبد و ایاک نستعین کې او د ایاک نعبد و ایاک نستعین خلاصه په بسم الله الرحمن الرحیم او د بسم الله خلاصه دا چې کله قرآن ختمو بیا به ان شاء الله. صحیح ده دي نو زه قایزه وي ما د تو اشاره مې تو کړو ان هذا لفي الصحف الاولى یقینا دا مضمون د سورۃ یا دا مضمون د قد افلح من تزکا یا بل معنا ان هذا یقینا دا مضمون د قران لفی الصحف الاولى خامخا په صحیفو رنبنو کې ده صحف ابراهیم و موسی په صحیفو د ابراهیم علیہ السلام او په صحیفو د موسی علیہ السلام کې. هل اتاک حدیث الغاشیہ ان شاء الله.